نو سلیمان علیہ السلام چې کوم علاقې ته نیت کړی نو په هغه علاقه کې چې دی ورورسېدل نو هغه د میږیانو علاقه وه بله دا واړه او غټه او نري د میږو ډکه وه نو یو میږی دی د دې میږیانو هم یو موري لکه د شاتو د مچو چې یو موري ټولې تابع وي دارنګې د دې میږو هم یو مور ده هغه راووتله او چې د لښکر د سلیمان علیه السلام ته وکتل نو خپل میږیانو بچو ته اعلان وکړه وی ای بچو سلو ته ننوځئ یا ایها النمل ادخلوا مساکنکم لا یحتمنکم سلیمان و جنوده وهم لا یشعرون ای میږیانو بچو سلو ته ننوځئ سلیمان علیه السلام په ډېر لوی دوم دام او غلبه کې را روان دی او ګورې بریز مریز بم کی ځکه بلا لښکر دی ورسره او انسانان دي ورسره حیوانات دي ورسره په خپو کې به هم دل کی او هغوی ګورې په ځان نه پوهېږي هم لا یشعرون دا چې یا خو پته نه لګي لاندې ځمکې ته خو څوک نه ګوري چې په لاره ځي او بعضې مفسرین یې دا معنا کوي چې ډېر لوی پتې ځای کې روان دي او په ډېر لوی دغه کې شان کې روان دي نه پوهېږي ګورې برباد به مو کي فتبسم ضاحکا من قولها چې د دې میږې دا خبره یې واورېده نو سلیمان علیه السلام موسکی شو ملګرو ته یې واورېدل وی نه صاحب وی هغلته یو میږی ده او ملګرو ته خپلو بچو ته اعلان وکړو چې هغه را روان دی او ملګري ورسره دي او ګورې خپو لاندې به مو دل کي او پوهېږي نه دا ځای بدلو ښه بل خوا ځو دلته د میږیانو کلی دی د میږیانو وطن دی پکې او بعضې مفسرین لیکي چې بیا هغه میږی سره خبرې مو کړې چې څه دی خیال دی وی میږی ورته عجیبه نصیحت وکړو ای سلیمانه الله بادشاهي درکړه شکر ادا کا ای سلیمانه الله پیغمبري درکړه شکر ادا کا الله ډېر لوی شان درکړه په دنیا کې دله لوی بادشاهي درکړه د دنیا خلک یې درته تابع کړل ای سلیمانه ګورې ستا د خشته وجود لا یو داسې روزم شته چې دا به مړاوي شي ای ګوره میږی ته ګوره ای سلیمانه ستا د بادشاهۍ له داسې روز ته چې دا به ختم شي ای سلیمانه دې وخت کې ته آمر حکم بکې آمر هیو خو زمونږ دا غلطه معنا خلک کوي حکم کوونکی هر ځای ته حکم چلیږي یو وخت به بیا ستا متعلق حکمونه کیږي وی چې دا خبر سلیمان علیه السلام واورېده نو وجود یې غونی غونی شو ویښتې ودرېدل او په ژړا شو او چې کله به هم د هغه میږی نصیحت حضرت سلیمان علیه السلام ته رایاد شو نو په ځمکه په سجده به پروت و جړل به تر هغې پورې چې یا به بېهوشي پرې راله او یا د هغه میږی هغه خبره به ترې هېره شو نصیحت خو انسان حاصلی که نه بعض انسان ته الله تعالی د حیواناتو نه نصیحت ورکړي